بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو په تیره ویډیو کې موږ او تاسو په HTML کې د ټیکسټ فارمټینګ الیمنټونه یا همچنان ټګونه وپېژندل. په دې ویډیو کې به موږ او تاسو ان شاء الله تعالی په HTML کې د کمپیوټر آوټپوټ ټګونه ان شاء الله تعالی وایو. راځو به ملګرو پریکټیکل کار ته. په تیره ویډیو کې موږ چې کوم کوډونه لیکلي وو هغه به دوستانو کلیر کړو. لکه څرنګه چې دلته موږ لیکلي دي چې this is all text formatting. دا زه لیکم چې this is all computer code text formatting. ملګرو موږ به لومړی ټاګ ته راشو په نوم دی CODE یعنې ټاګ په نوم دی کوډ. ملګرو په دې ټاګ کې چې موږ کوم ټیکسټ ولیکو هغه به موږ ته په براوزر کې د کوډینګ په شکل باندې ښکاره کیږي. زه مثال ورکوم د جاوا سیستم ډاټ آوټ ډاټ println په ډبل کوټیشن کې زه ورته لیکم چې هلو ورلډ ډبل کوټیشن واپس بند او همچنان سیمی کلن. که تاسو وګورئ ملګرو موږ ته به دا کوډینګ په دې شکل باندې وښودلی شي. ټاګ د کوډ د دې لپاره استفاده کیږي. وروسته له هغې نه زه ټاګ د HR ورکوم هورزنټال چې موږ ته یو مستقیم خط دلته ایجاد کړي. دوستانو د دې نه وروسته موږ یو بل ټاګ لرو په نوم دی KBD. ټاګ د KBD د کیبورډ لپاره استفاده کیږي چې موږ ته به دا ټکسټونه د کیبورډ په شکل باندې ښکاره کوي. د کیبورډ په شکل به موږ ته دا ټول ټکسونه ښکاره کوي. موږ ته به یې ښایي دوستانو د کیبورډ د آوټپوټ په شکل باندې. تاسو وګورئ ملګرو موږ ته به دا ټکسټ د نورو ټکسټونو په پرتله په بل شکل باندې څرګند کیږي. دوستانو زه دلته د HR ټګ ځکه ورکوم چې موږ ته دلته تفاوت وشي. ټګ لرو په نوم دی SAMP یعنې سمپل. دا چې دا د سمپل نه اخیستل شوی ده چې موږ ته به کوډونه په ساده شکل به موږ ته څرګند کیږي. د مثال په شکل باندې زه دلته ورته لیکم چې this is simple text. دا چې دا یو سمپل یو ساده ټکسټ دی. ټاګ د سمپل د دې لپاره استفاده کیږي ملګرو. د دې نه وروسته دوستانو ټاګ د HR ورکوم او همچنان بل ټاګ لرو په نوم دی VAR یعنې وریبل. ټاګ د VAR د وریبل لپاره استفاده کیږي چې موږ ته به کوم ټکسټ چې په دې کې موږ ولیکو هغه به موږ ته د وریبل په شکل باندې څرګندیږي. زه مثال ورکوم int د x equal to 12 یعنې int د x موږ ته به په دې شکل باندې وښیي. int د x چې دا مساوي ده په 12 باندې. دا ټکسټ موږ ته په وریبل په شکل باندې موږ ته ښایي ملګرو. کله مو دوستانو چې دا ټاګ زده کړلو همچنان بل ټاګ لرو په نوم دی PRE یعنې PRE مو مخکې هم ویلی وو. PRE څه معنی یعنې پری فارمټینګ. په دې کې چې هر نوع ټکسټ ولیکې په همغه شکل به تاسو ته ښایي. هېڅ تفاوت به نه لري. مثلا دوستانو مونږ دلته لرل که چېرته دلته مونږ نیو سپیس ورکو هغه به دلته مونږ ته په براوزر کې اګنور نیول کېږي. مونږ ته به نه ښودلی کېږي. که چېرته زه دلته فاصله ورکړم او دلته مو نیو لاین ورکړلو هغه مونږ ته ونه ښودلی شو. که چېرته زه دلته فاصله ورکړم دا به همچنان مونږ ته څنګه کېږي اګنور کېږي. به مونږ ته به په براوزر کې نه ښودل کېږي. خو د دې د حل لپاره مونږ یو ټاګ لرو په نوم دی PRE یعنې پری فارمټینګ. په دې ټاګ کې چې تاسو هر نوع ټکسټ هر شکل ټکسټ ولیکئ په همغه شکل به تاسو ته څرګند کېږي. لکه زه په دې کې لیکم چې A فاصله ورکوم F فاصله ورکوم او G. موږ ته به دا ټکسټ په دې شکل باندې وښودلی شي. کولی شئ چې تاسو هر څومره فاصله ورکړئ هغه فاصله به تاسو ته په همغه شکل باندې وښودلی شي ملګرو. د دې نه وروسته زه مثلا په دې سیکشن کې ورته لیکم دلته چې افغانستان به په دې سیکشن کې تاسو ته وښودلی شي او همچنان هر څه چې پکې ولیکئ همغه به تاسو ته ښکاره کېږي. زه دلته لیکم چې مثال مسلم برادرز
لین فاصله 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 برو. تاسو ته به دا په همغه شکل باندې وښودلی شي. که چېرته غواړئ چې په دغه سیکشن کې موږ ته وښودلی شي نو دلته به تاسو ولیکئ چې how are you. دا په همدې سیکشن کې تاسو ته څنګه شي څرګند شي. ملګرو ټاګ د پرې د همدې لپاره استفاده کیږي چې دا ډېر پر استفاده ټاګ هم ده. ملګرو انشاءالله دا ټاګونه چې کومه زه تاسو ته وایم په دې باندې به تاسو پریکټیکل کار کوئ. وروسته له دې نه یو بل ټاګ هم چې زه تاسو ته ښیم. یو نیو لاین ایجادومه. د دې پراپرټیګانې خو مو زده کړلې لکه مثال دې ته چې کالر ورکول څنګه به م ورکولو. اټریبیوټ په نوم د کالر به م لیکلو مساوي والیوم ورکوله. مثال کالر څنګه رنګ باید واخلي سور. دې ته هم سور کالر ورکړو. کولی شئ فاصله او شی هم ورته تعین کړئ. لکه سایز هم ورکولو. څومره سایز هم ورکولو لس پی ایکس پکسله. دا هغه درسونه دي چې مخکې ویډیو کې موږ تاسو وویلې. ښه ملګرو لکه څرنګه چې دا کوډونه تاسو زده کړله زه یو بل ټاګ هم درته وایم چې دا ټاګ ده په نوم د ABBR یعنی ابریویشن. دا ټاګونه چې دي دا ټول معمولا پیر دي یعنی جوړی دي. دا د څه لپاره استفاده کیږي؟ په دې کې به تاسو اختصار لیکئ. اختصاریه شان به تاسو پکې لیکئ. زه مثال د دې ټاګ نه مخکې ورکوم. WT channel is for Muslim brothers. اوس وګورئ ملګرو موږ ته دلته ښایي چې WT channel is for Muslim brothers. همدا WT چې ده په ټاګ د ابریویشن کې نیسو. ابریویشن ABBR ابریویشن. کلم چې په دو کې ونیولو WT به پکې ولیکئ. که تاسو وګورئ ملګرو دې ته به ټایټل هم چان ورکړئ. ټایټل equal to ډبل کوټیشن. وګورئ ملګرو تاسو ته به په دې شکل باندې څرګند شي. اوس کولی شئ په دې کې د اختصاریه وښایه چې WT یعنې څه معنا. WT یعنې دلته موږ ته فعلا د وردک ټکنالوژي معنا ورکوي. که تاسو وګورئ دلته یې موږ ته وښودل چې WT channel is for Muslim brothers. که تاسو وګورئ دې ته راشئ نو تاسو ته به وښایي چې وردک ټکنالوژي is for Muslim brothers. نو دا ټاګ معمولا دوستانو د دې لپاره و. دوستانو تاسو کولی شئ چې په دې کوډینګ کې که تاسو چېرته مشکل ولرلو موږ ته په کامنټ کې ولیکئ او همچنان کولی شئ چې همدغه کوډونه همدغه سورس کوډونه د ډسکرپشن نه ډاونلوډ کړئ. د بلې ویډیو پورې الله مو مل.